السلام علیکم ملګرو، ډیر دوستان چې دی میسیجونه کوي او وایي چې د ګل چاحت ویډیو مونږ سره شریکه کړه. نو دوستانو، د ګل چاحت ویډیو کتلو لپاره مونږ سره تر اخره پاتې شي. قدرمنو، دا تاسو کتلی شئ دا ګل چاحت ته. او اوس د دې یو ویډیو په سوشل میډیا باندې راغلی ده چې کیدی شي تاسو کتلی وي، او که کتلی مو نه وي نو نن به در سره شریکه کړم. ګل چاحت هغه مشهور خواجه سره ده چې په لندن کې ژوند زندگی تیروي، او اوس مهال هغه د پاکستان نه وتلی دی. سور زی وړاندې د هغه یو ویډیو راغله، یعنی د دې نه وړاندې د نورو ټک ټاکرانو ویډیوګانې هم راغلې وي. خو د دې هجرا یعنی خواجه سرا کومه ویډیو چې راغله، نو دې هم یقینا چې یو هنګامه جوړه کړې ده، او په سوشل میډیا باندې ډېر کسان چې دي دغه ویډیو غواړي. نو قدرمنو، ګل چاحت په خپله د دې خبرې اظهار کوي، وایي چې ما پسې دا خلک پروپیګنډې کوي، او وایي چې ما داسې هیڅ غلط کار نه دی کړی، بلکې په ما باندې هسې الزام تراشي کیږي. یقینا چې د اے آی دور دی، او په دې دور کې انسان ته د خپل ځان شرم حیا ساتل پکار دي. هیڅکله هم داسې کار نه وي کول پکار چې په هغې باندې بیا وروسته انسان شرمنده شي. ځینې څیزونه د اے آی جوړ وي، خو ځینې څیزونه انسان پخپله هم جوړوي، او پخپله انسان یعنی غلط کار کوي، او بیا هغه به شرمونه شرمیږي.